ولور راوړه او ماله به یې راکړې ته به زما خواښې شې زه به دې زوم شم غوښه یې څنګه یاره خفه کېږم ما زما زړه وي زه تا له خره وکړم نه ته هلته واده شوې که نه زما زړه تا له خره وکړم خره ما خو تا ته تلې ښودو خو ته واده شوې نه زه تا سره څنګه واده وکړم ارسلانه مننه یو ګل بل لا ولېږه افغانه ګلالۍ لکه لټ سپوز چې ستا لور وشي ته به له څه نوم ایږدې زه ښکلي نوم به ولېږدم اسلامي ما ته پته وه تا څه سوچ کړی چې دا ګلالۍ به هغه دغه وي که نه او ګیله به دې ورځ وه غوږ کې ته څه چې ګلالۍ پوهېږي نه پته عثمانه وروره مننه هلکانو ډبل دی ډبل کې یو دل دوه پکې ووایه ما دې زار کې ولې شکر دی ارسلانه وروره یو دل میل پکې ووایه کوم کس زما سکور اوچت کو زه به هغه کس ته یو ګفټ څه ګفټ به ورکې یو ګفټ به ورکوم ولې دلونه یو دوه درې ایلون نه مې سکور اوچت کړ او چې لکه ستا زوی وشو څه نوم به ولږدې یحیی دې سره ننګي دي تاسو یې نه هلکانو یا نه یو پاپا څه درکړم اوبه درکړم یو پاپا پپه څه ته وایي کس پپه خو پلار ته وایي خلکو کسمی کسمی جانۍ خو لیونۍ شوه زما خواښې لیونۍ شوه خواښې مې لیونۍ شوه وایي کسمی ایلونه ته لاندې موبایل کې ګورې جینۍ سره لګیا چې دا کومه مې ډېره غټه مټیزه وي چا سره ولې به مټي ځئ زما جان جان کسی مه کوه زم طلاقه ما ته ګوره کړه موبایل اوکې تا زما ستا دوستي ختم ولې هله ښه لکه دا څه عجیبه خبره ده اورې لکه دا اوس بل چا ته ما نه پرېږدي نه پرېږدم دا خو زما جان دی جان تو میرا ہے میرا سمجھ گیا سالے بوسڑی څنګه تیرا ہے ولې تیرا ہے څه ګپ دی سو تو میرا ہے میرا دوست ہے کسی اور کا نہیں ہونے دوں گی تمہیں هله ښه زما سترګو ته وګوره په مینه مینه دې کې تا ته څه ښکاري په دې کې ما ته رینګ لایټ ښکاري او موبایل راته پکې ښکاري موبایل خو هلته دی ډبل دا ټیپ مخامخ ته ته لګېدل دی که نه هغه دی موبایل هله ایلونه زما سترګو کې وګوره دا ډېر مچینګه قسم دې داسې قچرې سترګې دي د وجل کوي څنګه وجل کې ای او څه سره ته خبرې نازکې نازکې کېره سړي په زړه دړ راولي ای بیا به څه کوې ایلونه ای د جمعې شپې دي بیا سړي له خوب نه ورځي ګورې نو بس روټۍ وخوره بیا به موړې په مړه خېټه وده کېږه ایلونه دا راخېټې مسله خو نه ده جان د زړه مسله ده ښه د خېټې دپاره خو به روټۍ وخوري خو د زړه دپاره به څه کوي تا ته یم دوستانو زما ایلون ته یو قسم غلط کمنټ ملکې وره ټول به مې دغلته تخته کړي وو تخته کوي یې ګوره هلکانو وی قسم په الله دا هلک هم مور ته و ته هم شړ ته پیدا ملی وي دا څه ته وي